اهم خبر تاسو درکو ملکې د کرونا وایرس حمله روان دي چې ورسره خیبر پختونخوا سرخار به خبر په دوه لوی هسپتالونو کې مریضانو لپاره ځای هم کم شوره خبر دي چې هسپتال کې د کرونا وایرس لپاره بیل کړی شوی یو سل شپږ بیډز چې کم دي هغه فل شوی دي تاسو له مهم خبر درکو ملکې د وایرس له وجې جاری ده خیبر پختونخوا سرخار به خبر په دوه لوی هسپتالونو کې مریضانو لپاره ځای کم شوره خیبر دي چې هسپتال کې د کرونا لپاره بیل کړی شوی یو سل شپږ بیډز فل شوی دي تفصیل معلومه د خپل همکار سید شبیر شاه نه جی شبیر شاه تفصیلات راکې په دې اړه بالکل نور کورونا وایرس چې څومره په سپیډ کې دغه درېمه چپه روانه ده همدکه شان د خیبر پختونخوا سرخار پېښور دوه لوی هسپتالونو کې دا وخت صورتحال دا دی چې د کورونا بیډز چې دي هغه چې کوم مختص کړی شوي دي هغه دا وخت کپلټ شوي دي که خیبر ټیچنګ هسپتال خبر وکړو دیله تقریبا یو سل او شپږ بیډز مختص شوي وو د مختلف ډفرنټ وارډز بیډز مختص شوي وو هغه صورتحال دا دی چې پرون شپه چې کم کورونا مریضان خیبر ټیچنګ هسپتال ته تلل هغې کورونا پیشنټ حیات آباد میڈیکل کمپلیکس لپارا مختصل بیڈز کے تقریبا 110-115 بیڈز کمپلیٹ شوی دی او اس یعنی فریش دو وارڈز ورتا نور خالی کری شوی دی نو آئی کے تقریبا لو انتے معمولی ہون تے سپیس اس پا حیات آباد میڈیکل کمپلیکس کے ہم دیر کم سپیس پاتے دے او کی دیشی چیتام یو دو رزو کے مکمل کمپلیٹ شوی اور یہ نفس حیات آباد میڈیکل کمپلیکس کے ہم کرونا پیشنٹس لپارا دے ناکافی بھئی ختم بشیدہ دون مہم اہم خبر نور زتا سدا ہوئے ہم چے خیبر ٹیچنگ اسپتال کے چے سمرہ کرونا پیشنٹس لپاره وارڈز ڈیفرنٹ وارڈ نو اوس دغه صورتحال دا دي چې کم ڈیفرنٹ نور مریضان روان دي د مختلف بیمارو والا د هغې وارډ کورونا پیشنٹس لور کړی شوی دي هغې هم سفر شو کورونا مریضانو لپاره هم ځای پاتې دی نو خیبر ٹیچنگ هسپتال کې انتهایی سخت کړکیچن حالات دي عمده کشان اگر حیات آباد میڈیکل کمپلیکس وګورو نو دا وخت هلته آی وارډ شو عمده کشان ارتوپیډک شو میڈیکل شو عمده کشان آی وارډ شو ڈیفرنٹ وارډ چې کم دی لپاره مختصر هغه مریضان هم دیو نه ځان متاثر شو او ورسره اوس کورونا مریضان لپاره اوس دی نوې وان جوړ کړل نو لګون ته سپیس پکې پیدا شو نو دا دوه هسپتالونو کې دا وخت مکمل ځای ختم دی لیډرینګ هسپتال څخه لیډرینګ هسپتال نو د دوه هسپتالونو لپاره ډیفرنټ دی تقریبا کورونا کمپلیکس جوړ کړی دی چې 200 پیشنټ دی دی آی کې هم تقریبا یو نیم سل بیډز کمپلیټ شوی دی سل بیډز خالي دي لیکن بهر حال نور چې کم وارډز دی آی کې میډیکل وی سرجیکل وی آرتھوپیډک آی یا ڈینٹل آی ته هیڅ مسله نشته جدا سیٹ اپ دے لیکن نور چ کورونا کمپلیکس پارا دی جدا سیٹ اپ دے خود دے دو ہسپتالوں کے اس زین چ دے آغا خیبر ٹیچنگ ہسپتال کے مکمل کمپلیٹ چھو دے حیات آباد میڈیکل کمپلیکس معمولی ہوندے دے نام نہ جوڑ کو لیکن صورتحال دا تے چ درے مچ پ خطرناک دا اوز دے خیر پختون کو دو ہسپتالوں کے دے مکمل تو گبانے ختم چھو دے جی صحیح دے رمن نا سی چبی شا تفصیلات ل پارا زم ہمکار شبی شا من خبر ولو ملک کے کرونا وائرس حملے روانی دی چ ور سر خیبر پختون خوا سر خار پہ خبر پ دو لوی ہسپتالوں کے مریضانو لپاره ځای کم شوه.